السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د افغانستان د کرکټ مینوالو په موټر کې ناست یو، تاسو به هم ویلي چې ولې څنګه ناڅاپه د موټر نه مو خبرې شروع کړې او د امریکا په یو بل ایالت کې ما په کالیفورنیا کې ما د افغانستان د کرکټ هغه د تاریخ کومه لړۍ مو شروع کړې ده، د هماغې لړۍ په سلسله کې دلته په یو کس پسې راغلی یم او هغه کس مې څنګ ته ناست دی. تاسو به وګورئ. غواړم چې د افغانستان د کرکټ د اول نسل د لوبغاړو سره د مرکو په لړ کې له دولت خان احمدزي صاحب سره خبرې وکړو. دې ته احمدزي صاحب ته په افغانستان کې په کرکټ کې کینګ خان هم وایي، مطلب د کرکټ خان او د کرکټ پاچا. ډېره مننه. ما ته په موټر کې ستاسو لوبه وه، لوبه مو وګټله، نو کور ودان ډېر خوشحال یم. ډېره موده وروسته مو وینم احمدزي صاحب. سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. واقعي زه هم خوشحاله یم او د تا دغه نوې لړۍ چې پیل کړې ده دا ډېر په شوق باندې زه خپله باندې هم ګورم. جنجالونه دې جوړ کړي دي. والا جنجال زما هدف خو جنجال نه دی. زما هدف د افغانستان د کرکټ یو هیر شوی به ووایم او یو ناسپړل شوی اړخ غواړم چې هغه خلک چې اوس د افغانستان کم کرکټ ګوري، د افغانستان ستوري ګوري، د دې تر شا یو بله ډله وای، د ځوانانو یوه ډله، د مسؤلینو یوه ډله چې د افغانستان کرکټ دې ته ورسوو. نو تاسو هم په هماغه ډله کې وای، د افغانستان د کرکټ په لومړي نسل کې وای، د افغانستان په جرسي کې چې ډیویژن وګټه په هغه ټیم کې وای، تر هغه مخکې تر هغه وروسته تر اوسه پورې افغانستان په کرکټ کې پاتې شوي یاست. راځئ له همدې راته شروع کړئ چې هغه ورځ مو یادېږي چې د افغانستان لپاره د 2000 لومړي کال نه وروسته ملي ټیم جوړ شو، تاسو پکې وای؟ بالکل. زه چې ومه له ټولو لوبغاړو نه مخکې که درته ووایم د 2001 کال یا 2000 کال چې کله موږ پیل کړ، نو د نوو لوبغاړو له نوروز منګل نه پس زه بیا واحد یو لوبغاړی وم چې له الهداد نوري سره په یو آیډیا باندې ما کار وکړ. زه په د یو کورس کې استاد وم د انګلیسي، د مایکروسافټ په نوم باندې و. دلته زموږ یو ملګری و داود خان نومېده. داود خان چې و د افغانستان د کرکټ جنرال منیجر و. د دې کورس نه به ټول ایمیلونه کېده، ماته معلومات نه و. یوه چوکۍ ایښې وه، دا چوکۍ ته یو ډیسکټاپ غونته شی مې ایښی و. ما پوښتنه وکړه چې دا ځای د چا ده؟ وایي دا ځای د الهداد نوري ده، هغه دلته راځي او دې ځینه بعضې پروګرامونه یا ایمیل کوي یا څه نور مشکلات یې دې ځای کې حل کوي او بیرته ځي. دا په کابل کې و؟ دا ځای په پېښور کې. پېښور کې. نو بیا یو ورځ اوس الهداد نوري راغی او الهداد نوري سره موږ معرفي سو، سره کېناستېدو او ډېر تشویش کې ښکارېده چې دغه آی سی سی او ای سی سی د دغه نوي حکومت د جمهوریت د حکومت یو د اولمپیک یو لیټر غواړي که چېرته دا موږ سره نه وي، موږ نور آی سی سی سره بعضې پروګرامونه موږ مخکې نه سو وړی. دا د آی سی سی او د ایشین کرکټ کونسل ریکوایرمنټ ده. هغه ځای کې دا مجلس چې وکړو او د کرکټ په آیډیاګانو باندې ما او نوري صاحب ډېر زیات بحث وکړ. بیا له دې نه مخکې چې موږ کابل ته لاړ سو، موږ په یو ټرایل باندې کار شروع کړم. دغه ځای کې ذاتي دا محفظ غوندې هم سو، همدې ځای کې بوخت سو سره. او تا دې نه مخکې کرکټ کوو؟ هو دې نه مخکې ما کرکټ کوو. ما کرکټ کیم په ټینس بال کوو. بیا زه کالج ته راغلم، په هاټ بال باندې مې کرکټ تقریبا جمخانه کې د موږ خپل پیچ و، دا یو ځای و په شاهي باغ کې، هغه ځای کې موږ خپل کرکټ کوو او تقریبا 3-4 کاله مې دې نه مخکې کرکټ کړی و. بس دا ایډیا داسې سوه چې ټولو ته به یو پریس کنفرنس به راغواړو او د یو پریس کنفرنس په صورت کې به ټول افغانان لوبغاړي خبرو او میډیکل کالج په نوم باندې د شیرپا هسپتال مخې ته کوم ګراوند چې ده دلته به لوبغاړي جمع کوو، ټرایل به اخلو. له ټرایل نه وروسته به بیا کابل ته ځو او د لیټر او د دې شیانو هم به خورو. په دې وخت کې دولت زازی سره ملاقات وسو چې هغه هم د افغانستان په کرکټ کې تقریبا تر 19 لګیا او بوخت و 15 بوخت و. هغه چې څنګه کولی شو بیا یو سلیکشن کمیټه جوړه سوه چې دولت زازی په مشري په غاړه واخیسته، خالق داد نوري او زه ورسره په څنګ کې سوم. ډېر زیات افغانان راغله. دا کوم کال و؟
دا تقریبا 2001 کال خبره زه کوم کله چې دا پروګرام وسو دې پروګرام کې ډېر زیات لوبغاړي راغله ډېر زیات لوبغاړي چې دي نوي راغله او په دې کې نبي سیو دا راغی کریم صادق راغی استیګول راغی ډېر زیات لوبغاړي نوي چې دي ټیم ته مطلب تاج ملک عالم صاحب داخل شو تاج ملک عالم صاحب هم داخل شو خو تاج ملک عالم صاحب موږ لا لیدلی نه ده ما خپله په دې وخته پورې لیدلی نه و نو دا پروګرام چې کله وسو ټیم اعلان نسو له ټیم نه اعلانېدو نه مخکې ما نوري صاحب لاړو کابل ته لاړو په موخه دا وه چې موږ به له اولمپیک نه لیټر راخلو او آی سی سی ته بیلو کله چې موږ لاړو کابل ته او په کابل کې موږ اولمپیک ته داخلېدو ډېر یخ هم و واوره هم سوې وه یو سړی د اولمپیک په مخ کې ته له اولمپیک نه راکوزېده موږ ته مخې ته راغی او نوري صاحب ته ویلې څه ته چیرې وې دلته یو بل څوک راغلی دی د کرکټ دعوت کې پاس په دفتر کې دا کیسه ډېره جالبه کیسه ده او دا چې ته وایې چې دعوې کړې ده سره ما تفصیلي مرکه کړې ده هغه مرکه به لیدونکي لیدلي نو یې خبره به کړو نو موږ موټر ودرو احمدزی صاحب ستا کیسې خو اوس نوې شروع شوې ټولې کیسې به واورو اوس به ښکته شو لاندې دلته ځي ته ځو هلته به یو چایمای به مو وڅښو خپلې کیسې به مو وکړو سمه ده بس موټر به ښکته شو ډیره مننه احمدزی صاحب ښه موږ په موټر کې په دې باندې وغږېدو چې تاسو روان وئ اولمپیک کې او یو بل کس ښکته شو العدد نوري صاحب ته یې وویل چې ته چیرته وې بلکل دې وخت کې موږ سره دولت خان زازایم و دې سړي چې دا خبره وکړه نوري صاحب ډېر زیات پریشانه شو چې دا بل صاحب نو څوک یې چې راغلی دا و د کرکټ دعوې کې نو موږ ورته وایي سړی چېرته ده وایي پاس تیار ولاړله موږ چې ورغلو چې څنګه دا دوم چت ته وختو بالکل دا سړی مخامخ ولاړ و تاج ملک عالم او دا 2001 کال ده ښه سټل ښه نو ولاړ له پښتنه هم سره وکړه او ما ته وویل چې تاج ملک نومېږم او د کریم صادق او د استیګول او د دې ورور یم کریم ورور یم او د استیګول ورور یم نو هغه وخت ټرایل کې لیدلی څنګه پلیر ده او څومره هغه وخت تاسو به چې خلکو ته ځان معرفي کوو نو د استیګول او د کریم له طرفه به ځان معرفي کوو نه خو د تاسو صاحب ته معلومات اوس کریم او استیګول او دا لیدلی دي او خاص کر کریم چې میډیکل ته ټرایل ته ورغلی و دا لیدلی دي نو هغه تر باندې بیا خبر جریان چې دا وکس بیا تاج ملک عالم سره په جب کې یو خط دا به سره وایسته بس صرف دومره به ښکاره کړ موږ به ټول د خط ته ورنږدې سو دي کې دا چا امر ورکړی بېرته به بند کړ جب کې بیا واچو موږ ډېر ورته چې دا خط موږ ته راښکاره کړه چا امر درکړی چا د اولمپیک کې د رئیس د اولمپیک درکړی بل چا وایي نه بس ما ته امر ملاو شوی ورته بیا هم چې دا یو میټینګ کېناستېدو چې راځئ یو بل ځای لاړ شو کینو په دې خبره باندې به صحیح فکر وکړو تم خدمت کوي موږ هم خدمت کوو ټول به سره کینو یو ځای ته به ځان سره ورسو دولت زازي وویلې چې د ما د یو تره زوی ده او رئیس زازی نومیږي د هغه یو ځای ده هلته به لاړ شو کیبل بیا روان شو هلته یو اطاق کې و په دې کلاچه کې هلته کېناستېدو او میټینګ شروع شو تاج ملک هم دا یوه خبره کوله چې زه راوتلی یم او زه دلته یم او زه باید کرکټ مسیر شم ما دومره کار کړی کرکټ ته او دومره وخت نه لګیا یم او پلاني ځای کې کچاګړی کې و پلاني ځای کې مې ټومونه و دومره مې کرکټ کړی و دا شی هغه شی بیا اخر داسې شو چې په دې جنجال کې هغه لوبغاړي راوغوښتل شول هر سړي خپل لوبغاړي کابل ته راوغوښت د قلاچي مسله کې مو کوم شی پرې نه خو ما یو بل شی مې اورېدلی او بل نریټیف مې اورېدلی و لکه څنګه هلته تاج ملک صاحب ته ویل شوي دی چې ته به هلته خط کې امضا کوي چې زه تېر یم لکه یو ډول هغه اختطاف شوی غوندې و دا لیک به راکوي چې ته به نور دا دعوه نه کوي نه هلته تاج ملک ته وویل شو
د ریس خان زادي له طرفه چې که ته چېرته په حکومت کې وظیفه ته وایې چې زه تعلیم یافته یم تا ته په حکومت کې موږ بل ځای وظیفه وګورو غټ سړی به درنه جوړ کړو ته له کرکټ نه تېر سه نو دا یو جنجال و چې هغه نه تېرېده له کرکټ او دې وخت کشمکش کې هغه لوبغاړي کابل ته راوغوښتل سول چې کوم لوبغاړي د نوري صاحب پېژندل او کوم لوبغاړي تاج ملک پېژندل هغه وخت کې بیا هغه لوبغاړي راغله چې موږ د ټرایل هم نه و راکړی موږ وپېژندل لکه رئیس احمدزی هغه د تاج ملک د انډیوالي په تور باندې کابل ته راوغوښتل سو واسطي ګل او کریم او ډېر لوبغاړي او د تاج ملک د علاداندوري په ډله کې یو څه نور کسان چې هغه راغله کابل ته دغه جنجال چې د تاج ملک او د نوري صاحب ترمنځ روان ده د دې دپاره هر سړي خپل پاور ښوده چې ما سره دومره لوبغاړي دي بل ما سره دومره لوبغاړي دي دغه د لوبغاړي چې راغله بیا د لوبغاړو کې مختلف مطلب رئیس احمدزي ته ویل سوي وو چې که ته دولت احمدزی را خپل کړي دې طرف ته نو دا به ډېره ښه یاري تاسې بس ته به هغه کار وکړه بل ته ویل سوي تاج ملک ورته ویلي ته به هغه کار وکړه نو بیا دا شان چې وو د آخر خبره د اولمپیک تر رئیس صاحب پورې لاړه انور زیدلک صاحب پورې لاړه خبره لږ سره د لوبغاړو د کشمکش زیات سو بیا هلته یو میټینګ وسو چې لوبغاړي هم ناست وو د اولمپیک د طرفه دا فیصله وسوه چې نوري صاحب به د فدراسیون رئیس وي او هغه د تاج ملک به فدراسیون معاون وي فیصله وشوه که انتخابات وشو داسې یو فیصله وسوه خو داسې انتخابات ونه سو چې داسې هغه انتخابات وسو خو ټول لوبغاړي ناست وو او په دې باندې وویل سو چې څوک باید رئیس سي او څوک باید معاون سي بیا چې دا وویل سو چې نوري صاحب دې باید رئیس سي او تاج ملک دې باید معاون سي او تاج ملک ته اوس هم ډېر لوبغاړي چې دي معاون صاحب وایي او الله نوري صاحب ته رئیس صاحب وایي د دې د افغانستان د کرکټ د دغې لړۍ دغه بحثونه چې موږ کوو هدف مو دا نه دی چې خدای ناخواسته موږ اختلافات راپارو او یا احمد ښه ګڼو محمود بد ګڼو دا هغه وخت کې دا قصې شوي دي د افغانستان د کرکټ د تاریخ یوه مهمه برخه ده موږ فقط غواړو چې هغه برخې ورکې نه شي که په کتابونو کې یې څوک لیکي آینده کې کیدای شي دغه مرکه د هغوی لپاره یوه ښه سرچینه وي نو زموږ فقط هدف د معلوماتو شریکول دی او د هغه ورځو هغه سختۍ هغه مشقتونه چې دا کرکټ اوس په کوم ځای کې دی د هغه ځای نه پیل شوی دی د هغه ورځو یادول دي مهرباني او بیا چې دا انتخاب سره وسو بیا خبره تر یوه حده پورې ارامه سوه او کرکټ خو چې دا په هغه وخت کې د اولمپیک سره چې کله موږ د فدراسیون په شکل کې دواري موږ راغلو تشکیل جوړ سو نو بیا لوبغاړو چې دا د تمریناتو او د دې شیانو ځای نه لاره د اوسېدو ځای چې ډېر زیات مشکلات وو نو بیا اکثر به زه کابل کې له تاج ملک سره اکثر به ډېر وخت په کابل کې زه وم تاج ملک سره او رئیس خان زادي سره له دې سره به موږ ډېر زیات وخت تېراوه وخت هم په یو داسې ځای کې تېراوه چې پارک هوټل په نوم باندې هوټل په د افغانانو کې بټ دا تختو باندې به څملاستېدو او به ډېر ناوخته څملاستېدو سهار به ډېر وختي پاڅولو بیا دغه لوبغاړو چې ده په دغه وخت کې د موږ د پاکستان یو سفر په جوړېدو کې سو بیا نوري صاحب وویلې چې موږ باید ولایتي ټورنمنټ وکړو د ولایتي ټورنمنټ دپاره موږ سره میدان هم نه وبخښه دغه ولایتي ټورنمنټ چې موږ جوړاوو دا کوم چې ما ته مخکې ویلې چې جنرال منیجر داود خان نومېده چې د جنرال منیجر په صفت یې له نوري صاحب سره کار کاوه د کرکټ په فدراسیون کې دې ته بعضې د نیوزیلینډ نه د ګران ویبي په نوم باندې یو کس ایمیلونه ایکسچینج کول چې موږ خامخا د افغانستان په کرکټ باندې فلم جوړوو داسې یو ډاکومنټري جوړوو او الله نوري چې دا د موږ په دې کې هغه کی رول دی لوبوي او هغه سره باید موږ کینو خبرې وکړو او هغه سړی باید موږ پیدا کړو دا خبره داود ما ته وکړه چې دا خلک راځي ما دا خو ډېره زبردسته خبره ده نو په دې وخت کې دا خلک هم راورسېدل پاکستان ته او په ولایتي ټورنمنټ باندې هم خبرې روانې نو پاکستان کې
د خلکو سره بیا چې کېناستو راورسېدل نیوزیلند نه دوی وایي چې موږ د پاکستان نه دغه مهاجر کیمپونو نه شروع کوو چې دلته دا لوبغاړي څنګه لوبه کوي د دې نه بیا موږ داسې خپل پلان یې واضح خپل پلان نو بیا ما ته وویل شو چې دا خلک باید د موږ شمشتو ته وایسو شمشتو ته د هغه وخت کې د دا قسمه خلکو وړل چې و ډېر سخت اجازه نه وه بیا زه لاړم هلته مې له ډاکټر صاحب منان چې اوس زموږ پیزیو ده او ټرینر هم ده په های پرفارمنس کې د هغو هلته سر وسوخ و هغو سره مې خبره وکړه هغه نورو مقاماتو سره خبره وکړه هغو په ډېر هغه باندې موږ ته اجازه راکړه چې ډېر را دې سي خو د کرکټ تر یو حده پورې د محدود پاتې سي چې کرکټ ځای د ویډیو کې او د کرکټ خلکو سره وغږېږي بیا موږ لاړو هلته هم سیده هغه فلم کې زمزم راغلی یم یو شاک ماک ویم ډېرې دوړین دي بیا له هغې نه چې موږ د خلکو سره راغلو کابل ته او کابل کې په ولایتي ټورنمنټ باندې کار شروع کړ په دغه وخت کې د ولایتي ټورنمنټ چې شروع کېده په دغه وخت کې رئیس خان زازي د شاه مسعود سره لیدلی و چې په هر تلو لیدلی و انډیوالي سوې وه او هغه یې د کرکټ د ریاست دپاره تشویق کړی شاه مسعود که تاسو په دې فلم کې ګورئ موږ چې کله د دې ولایتي ټورنمنټ افتتاح کوو فلم چې تاسو یادوئ دا آوټ اف نه فلم چې موږ یادو دا د ګریټ گیم ښه دا هغه گیم دی چې نوري صاحب وایي چې زه پکې اصلي کرکټر یم د ګریټ گیم فلم چې جوړیږي دا فلم نو هغه کې هغه ولایتي ټورنمنټ ته موږ بیا لاړو هغه د پیچ نو او میدان کې ډېر زیات واښه و چې وزیر اکبر خان کې په دې باندې دا د بلغاریا سفارت اوس جوړ شوی دی نو دا هم پاک کړه په دې کې ډېر زیات کار یو څو لوبغاړو وکړو چې یو سید رحمان احمدزی چې اوس څو وخته په افغانستان کې کرکټ وکړو اوس کوچ ده هغه را سره و زه وم میدان هم پاک کړ نوري صاحب دی و یو څو نور ملګري وو بیا د پیچ د جوړولو خبره دا سوه د سید رحمان او د ما ایډیا دا سوه چې پیچ ته باید خټه کې ډېر زیات بوس ورکړو او له سکاوو نه باید ویښتان ورته راغونډ کړو چې دا وکټه ډېر سیخ پیدا کړي ځکه موږ دومره سهولت نه لرو او هغه د پیچ ځانګړې خاوره هم په افغانستان کې نشته چې پیچ چې جوړ شي بیا ما سید رحمان لاړو هغه ویښتان هم له باید سکاوو نه راغونډ کړو د انسانانو ویښته دا مې په اول ځل واورېده د انسانانو ویښته دا هم په دې خټه کې مکس کړه فلم کې چې چارې مارې وهي هغلته هم زه لږ لږ کار وم نو دا هم سره مکس کړه ډېر زبردسته خټه هم جوړه کړه دا هم 2000 اول کال 2000 اول 2002 دغه وختونه دي دا چې دي په دې کې دا پیچ هم چې جوړ کړه دا پیچ ته بیا یو رولر دوی نوري صاحب دوی پخوا جوړ کړی وی چې دغه رولر موږ له سیمټو نه ډېر پخوا جوړ کړی دی د طالبانو دوره کې هم جوړ کړی دی او اوسه پورې چې دا کار ترې اخلو بیا هم هغه رولر باندې پیچ چې دا جوړ کړو ولایتي ټورنمنټ هم شروع کړو په دې کې د لوګر او د خوست او د کندهار ټیمونه وو څو شپږ ټیم وو د جلال ننګرهار یو څو شپږ ټیمونو برخه کې واخیسته هغه ځای کې افتتاح ته چې وو شاه مسعود صاحب دوی راغله او افتتاح یې وکړه او وغیره وغیره څه مراسم مخکې بوتله او هلته شاه مسعود نور لوبغاړي هم ولیده او لوبغاړو سره داسې معرفت هم وسو نو ولایتي ټورنمنټ موږ وکړه ډېر ښه ټورنمنټ وسو بیا دغه ولایتي ټورنمنټ نه وروسته موږ بیا د پاکستان دوره کیسه ده ما ځکه مداخله ونه کړم چې پرېږده چې دغه تسلسل ستاسو د خبرو خراب نه شي د دې ټورنمنټ نه وروسته لوبډله جوړه شوه دا د یعنې په اصل کې دا ټورنمنټ د ملي لوبډلې د جوړولو لپاره وشو څوک په هغه ټورنمنټ کې کوم لوبغاړي وو چې بیا ملي لوبډلې ته راغلل او دغه سلیکشن پروسه څنګه وه د سلیکشن پروسه خو هلته د پرفارمنس په شکل کې وه ډېرو لوبغاړو چې دا پرفارمنس وکړه دې کې مې یو لوبغاړی ښه یادېږي چې نوروز منګل مسي رور کاري صاحب به موږ ورته ویلې چې هغه په دې ټورنمنټ کې 2 ویکه 3 سینچیانې وکړې څه ووایې موږ د نوروز منګل صاحب د کشر ورور اورېدلی و احسان جنت خیمه او خو د مشر ورور مې اول ځل واورېد کاري صاحب چې و 2 سینچیانې وکړې
بیا په هغه ټور کې موږ سره انتخاب شو. تقریبا هغه ټور کې موږ 26 کسان قاري صاحب باندې مشهور وو، خو سیده نوم یې رانه ویر ده اوس. قاري صاحب یو خو د نو قاري صاحب باندې زیات مشهور وو. یو خو امیر منګل سی هغه سره بلد ما، یو پروفیسور صاحب ده، او د قاري صاحب نوم رانه ویر ده. نو قاري صاحب ډېر ښه انسان او ډېر ښه سړی مو، او تقریبا ډېر ښه بیټسمین. یعنې په هغه ټورنمنټ کې هغه پیچ باندې په غازي کې داسې 2-3 شینشانې وکړې، هغه ټیم ته انتخاب شو. ډېر زیات نور لوبغاړي چې دي ټیم ته راغله. ټیم ته چې دا رئیس احمدزی راغی، یاستی ګل راغله دغه ټورنمنټ کې، بیا محمد نبی او زوسما او څو نور لوبغاړي، اسدالله خان هم و. اسدالله خان په هغه وخت کې اسدالله خان چې و هغه وخت کې مثلا. بیا د موږ د پاکستان سفر شروع شو. بیا په دې وخت کې د پاکستان سفر ته موږ تقریبا 26 کسان انتخاب شو. 26 کسان چې دي موږ د 5 میچونو لپاره سیده تلو، او پاکستان دغه ټورنمنټ لپاره موږ ته تقریبا 1 لک کلدارې راکولې سي. د ټورنمنټ کې هر یو ټیم ته ورکولې، خو افغانستان ټیم کې لوبېده، او بیا په 1 لک کلدارې باندې به ټول هغه څومره امکانات چې وو هغه برابرېده، لکه سفر او هغه د لوبغاړو ډیلی الاونس او د میچ او وغیره وغیره نور شیان به ټول کېده. اول سفر د موږ چې و ډېر خراب لاړه. کپتان څوک و؟ کپتان چې و دلته د موږ دولت زازی زموږ کپتان و، او موږ چې دا اول اوکاړه ته لاړو، رحمیار خان تان کراچي ته لاړو. او روزونکی در سره څوک و؟ روزونکی دلته موږ سره چې و د پاکستان د کرکټ بورډ یو پخوانی لوبغاړی پاتې شوی فرست کلاس، او د دوی میچ ریپریو اصل کې اصلي هغه چې و د میچ ریپریو ما سره وروسته ډېرو میچونو کې ولیده، خو له موږ سره د کوچ په کې دنده ترسره کوله. هغه له موږ سره کوچ و، او د موږ چې دا میچونه په هغه وخت کې دومره تجربه نه وه. میچونه هم 3 ورځني میچونه وو، او 3 ورځني په اړه 15 واړه میچونه چې وو موږ ومبایلل. نو دا د افغانستان د 2000 اول نه وروسته د افغانستان د ملي لوبډلې اول سفر او اول ماتې تجربه کړې. اول ماتې چې دي تجربه کوو. او دلته چې دا په چا باندې مو وبایللې؟ محلي ټیمونه و د پاکستان کې؟ ټاپ لوبغاړي پکې څوک وو؟ ټاپ لوبغاړي هم پکې وو، خو دا دوی د ما په خیال باندې سینیر ډسټرکټ ټیمونه وو. یعنې مطلب د ولسوالۍ په سطح باندې د ولسوالۍ هغه سینیر ټیمونه چې وو هغه وو. میچونه به پلیران لوبغاړي خو ښه لوبغاړي وو چې هغه موږ څومره اوس کتل وروسته بیا څه لوبغاړي په د پاکستان په ای ټیم او ډېر فرست کلاس کې هغه لوبغاړي ما ولیدل چې او ډېر ښه وروسته هم چې د هغو ریکارډ چیک هغه ډېر ښه لوبغاړي تېر سوي وو. او دغه ماته نه وروسته بیا چې دا کله چې موږ افغانستان ته راتلو، نو په دغه ماته کې دغه ټیم چې جوړېږي ډېر زیات وبښه دغه ټیم چې جوړېږي د افغانستان ټیم، او دا ولایتي ټورنمنټ چې څو پورې ختمیږي او دا سلسله کېږي، په دغه وخت کې شاهزاده مسعود چې د رئیس کېږي د افغانستان. تاسو پاکستان کې؟ نه، موږ پاکستان کې نه یو، موږ افغانستان کې. په دغه وخت کې چې دا شاهزاده مسعود د افغانستان د کرکټ بورډ د کرکټ فدراسیون رئیس کېږي. دغلته شاهزاده مسعود سره نه څوک کینی، نه ما خپله ورسره لیدلي وو، نه یو لوبغاړي ورسره لیدلي. خو ټیم چې دا انتخاب شو 26 کسه، او پاکستان ته ځي د دولت خان زاجي په کپتاني کې ځي، او ځي هلته ماتې خوري. بیرته چې راځي موږ کابل ته چې راځو، بیا په دې وخت کې موږ ټولو دغه یو ټیم و منیجمنټ او تاج ملک، او په دې وخت کې موږ سره تاج ملک هم و، خو د افغانستان د طرفه و، خو د موږ رسما کوچ چې و هغه و د پاکستان نه و، د دغه پخوانی د فرست کلاس لوبغاړی او د میچ ریپریو دا موږ سره. هلته موږ یو نتیجې ته سره رسیږو. رئیس خان زازی د موږ د سفر منیجر و، چې موږ به عزیز صاحب ته ورځو، شاهزاده مسعود صاحب ته به وایو چې ته دغه کرکټ چې دی ډېره تخنیکي لوبه ده، دلته ډېر مسایل دي چې دا باید صحیح کړو. بیا موږ ټول ټیم ځو، هلته له وزیر صاحب سره کینو، او
غوښتنه ته کوو چې دغه مسایل چې دي دا باید سره جوړ کړو دغه مسایلو کې دا رقم کارونه دي دا شی دي دا شی دي بیا په هغه صورت کې چې دا لږ نه وروسته چې دا بیا زه انتخابېږم د کپتان په صفت باندې سفر دپاره دا کوم کال و چې تاسو کپتان انتخاب شوی؟ دا نو 2002 کال نو دې وخت کې خو تاج ملک عالم صاحب بیخي داخل شوی دی کرکټ کې نو تاج ملک عالم صاحب داخل شوی دی د معاون په صفت باندې ډېر نږدې کار کوي او په دغه وخت کې چې دا شاه زره مسعود رئیس کیږي او د دې د ریاست یو موخه هم دا وه چې په افغانستان کې باید موږ یو قوي سپورټ ولرو هغه وخت کې حالات چې وو د کرکټ دپاره د ټول سپورټس دپاره ډېر نوي وو هر څه ډېر نوي وو خلک بیا له کرکټ سره ډېر زیات نابلده وو هېچا هم بلدتیا نه ورسره لرله او ټولو به داسې د یو ناکار مطلب داسې یو لوبې په شکل کې چې د افغانستان دپاره هېڅ یو داسې لاسته راوړنه نشي درلودی دا شی ډېر نوی دی دا شی به ډېر وخت اخلي او چا ورته ډېره توجه هم نه کوله او بعضې ډېر کارونه به وو د موږ به بندېدل په حکومتي ادارو کې نو د شاه مسعود صاحب د راتګ غټ هدف دا و چې د یو سیاسي پشتیبانه شي ملاتړی شي ستاسو ځکه د خو مشاور وزیر هم و بهر کې د ولسمشر دغه د ادارې د جوړښت په اړه مو تفصیلي خبرې وکړې د نورو مرکو کې مو یادونه کړې وه زما ډېره دلچسپي دا ده چې تاسو راته د افغانستان د کرکټ د اول نسل د لوبغاړو کیسه وکړئ چې مثلا ټیم چې جوړېده په ټیم کې د کوالیفیکیشن یا دغه کومه برخه ته کتنه کېده څنګه جوړېده د سفر څنګه کېده د لوبغاړو ترمنځ هغه افهام متفهم څنګه وو د اسکیلونه څنګه وو خاطرې خوږې ترخې کابل کې د اشاره مو وکړه چې هوټل کې پاتې کېدې دغه قصې راته وکړئ مثلا دغه اول ټیم چې جوړ شي ستاسې په دې کې دغه د سلیکشن بهیر څنګه و تاسو خو ټورنمنټ وکړو لوبې مو وبایللې بیا ټیم څنګه جوړ شو چې تاسو کپټان شوئ تاسو پاکستان کې وځلېدئ په هغه اساس یې وټاکئ که نه تاسو هم دغه د الادا د ګروپ یوه برخه وئ په حساب کې په دې شکل سره وټاکل شوئ داسې اوس په دغه ټورنمنټ کې ما ته آخري میچ راکول سو 4 میچونه زه کېنولم آخري میچ ما ته راکړی د ګجرات خلاف باندې 4 که 5 ما آوټ کړ 5 لوبغاړي ما په هغه اول سپیل کې آوټ کړه هغه میچ چې ده تقریبا موږ ډرا کړ مساویم کړ نو بېرته چې لاړو بیا چې وزیر صاحب سره مو لیدل نو وزیر صاحب چې دا ټول ماحول وکوته او رئیس صاحب ته ما لږ داسې تقریر هم سخت تقریر وکړ چې کرکټ باید دې طرف ته لاړ نه شي داسې باید جوړ شي 26 کسه ظلم د یو ټیم سره د دې لوبول د دې مینج کول دا ټولې کیسې هم سره وکړې بیا یو وخت کې ډېر کم وخت کې بعد چې زه کپتان کړم بیا له تاج ملک سره یو ځای ما چې د په ټیم جوړولو باندې کار شوی دا کیسه وکړه ځکه تاج ملک عالم صاحب چې راغی ډېر نوي لوبغاړي راننوتل د افغانستان کرکټ ته تاج ملک صاحب سره بیا چې د ټیم په جوړښت باندې کار شروع شو جوړښت دا و چې موږ سره د یو ولایت نه 12 کسه دغه ولایت د 12 کسان نه موږ یو کس پرېښود 11 کسه نو دغسې د شنونو ته چې وو هغه وخت کې ډېر سخت ضرورت و تمرینات هم چې دي موږ ډېر زیات په پېښور کې کول کله کله به هم چې کیمپونه وو بیا به کابل ته موږ بعضې یو نیم کیمپ ته راتلو لوبغاړي به م راوغوښته خو زه به اکثر چې دا ډېر زیات په کابل کې پاتې کېدم له تاج ملک سره په شرنګوال هوټل کې او په یو ځای او بل ځای کې به ما داسې وو ډېر زیات کار کومک به م سره کوه بل سره د 2003 د 2001 جالبه خاطره دا وه چې نوري صاحب سره زه ګرځېدم او ورسره راغلی وم سره انډیوال وم ورسره ګرځېدم او د کرکټ په مسایلو هم کار کوم د نوري صاحب په بکس کې ما بعضې لیټرز او فارمونه ولیدل او نوري صاحب ته مې ویل دا څه شی دي وایي دا د موږ د ممبرشپ فارم دي او دا زه ډکوو او هلته د کراچۍ اقبال قاسم ته لیږم چې د افغانستان د کرکټ بورډ ته ممبرشپ میلاو هغه ته کرکټ فدراسیون ته ما وایي دا خو ډېره ښه ده خو یو دوه وارې ما پوښتنه ترې وکړه چې نوري صاحب هغه فارمونه څنګه سو ډک سو که نه سو ډک ډکوو مې انشاءالله ډکوو هغه دي خو بله ورځ مې ویلې ما داسې زړمن نه شي
دا کار ځړمن نسی هغه دوسیه یې داسې یوه توره دوسیه وه دوسیه مې رو خلاصه کړه او پارامونه مې ترې راواخیسته درته یې باندې دی نشته نو دی نشته نو په هغه اصطلاح نو غلا کوي غلا مې ترې وکړه او تاج ملک ته مې ځان ورساو تاج ملک ته مې وویلې ما ته ځان نه رسوه هغه ته دا چمنې حضوري ته چمنې حضوري کې یو دوړیم دی او ډېر بد حالم ده تاج ملک چې راغی تاج ملک ته مې شیان نه پټ کړي دي وایي چې دي همدغه پارامونه دي داسې ډکې به دي ممبرشپ ملاوي وایي هله زر کوه ذاتي په ما خاورو دوړو کې ورته کېناستېدو اوس یې پارامونه خلاص کړه پښتو په فارسي نه انګلیسي څومره کلبونه لري او امپایرینګ سیستم هم څنګه ده او څه شی دي او ډومېسټیک او دا ټول ټیک مارکونه دي او شیان دي او کمنټ چا خو سره مرسته ونه کړه انګلیسي نه انګلیسي خو تیورې زه پوهېدو تاج ملک هم خو مشکل دا هم ډک هم پرې بېرته م بند کړی انولپ کې مو واچول ذاتین مو یې پی ډي ایکس وچېد په دې شاهرناو کې یو چېرته و یو دفتر وزیر اکبر خان کې و که شاهرناو کې و ځان ورساو اقبال قاسم ته م ولېږل چې دا د ایشین کرکټ کونسل له طرفه دغه د موږ د ریجن ډیولپمنټ افیسر و هغه ته م ولېږل چې دا پارامونه باید زر لاړ شي بیا مې تر نن تاریخه پورې نوري صاحب سره دا خبره نه ده کړې چې هغه پارامونه د تا څه شو کېدای شي هغه هم ډک کړي هغه به نور پرینټ کړي ډک کړي وي هغه پوه شوی یم نه چې دا فورمونه څه شول جالبه ده د تاج ملک صاحب سره چې زه وغږېدم وایي ما د افغانستان په کرکټ کې دوه ځلې د افغانستان د کرکټ لپاره دوه ځلې غلا کړې ده هغه یوه غلا یې خو خپله مرکه کې ویلې ده البته مثبته غلا ده دویمه غلا دا کیسه یې وکړه چې وایي نوري صاحب دا فورمونه موږ ته نه راکول او موږ ضرورت درلود وخت ضایع کېده د حالت احمدي صاحب سره وغږېدو چې زه ستا خوندیوال دی نوري صاحب ته ورشه د دې مکتوب نه دا دوسیه راوباسه د ټیم په جوړولو کې هغه وخت کې ما چې ځینو نورو لوبغاړو سره خبرې وکړې 3 ګروپونه وو چې دا ټیم به جوړېده او دا اداره به مخې ته وړل کېده یو د نوري صاحب ګروپ یو د تاج ملک صاحب ګروپ او یو د زادي صاحب ګروپ حتی وایي چې دا ټیم هم جوړېده سهمې به ویشل کېده چې مثلا دومره ستا که ته دا خپل لوبغاړی چې زه به دا خپل لوبغاړی دا واچوم نو تاسو یو حالت ته راغلی چې نوري صاحب سره به بیا تاج ملک سره راغلی نو ستاسو برخه زیاته وه که هغه ضرورت هم داسې و چې نه تاسو د کرکټ لپاره کار کوئ راځئ بس تاج ملک عالم صاحب ډېر کار کوي دلته زه ډېر کیسې ته راځم کله چې موږ دوم ټیم باندې یو دغه ډراپ کولو په سیستم باندې کار شروع کړو خلکو دلته ډېر زیات اعتراضونه شو لکه خلکو کرکټ خلک نه عام لوبغاړو خلکو که نه بعضې خلکو دا وویلی چې دا خو داسې څو چې دا د موږ ملي ټیم نه ده دا ملي ټیم نسي ریپرزنټ کولی دا هلکان دا موږ نه منو جنجالونه زیات سو بیا د اولمپیک په تورو باندې او کېدای شي بعضې د موږ د کرکټ د فدراسیون خلکو هم دا مشورې ورکړي د ایشین کرکټ کونسل نه اقبال سکندر راوغوښتل سو اقبال سکندر راوغوښتل سو هغه لوبغاړي چې انتخاب سوي وو یا هغه لوبغاړو باندې چې دا د انتخاب نه بغیر چا چې وي چې زه ښه لوبغاړی یم هغه د ټرایل ورکړي اقبال سکندر ته که اقبال سکندر څوک پاس کړه بس هغه د ټیم کې پاتې نو دا داسې یو ځای ده چې موږ هغه هم ورکوو دا ټرایل هم ورکوو ډېر زیات لوبغاړي یو څه لوبغاړي له پاکستان نه راورسېدل له مختلفو ولایتو راورسېدل نه پاکستان هغه لوبغاړي چې ډېر مهم لوبغاړي وو هغه هم راغله لکه نبي راغی لکه نور رئیس دوی بیرته راغله نوروز راغی دا څومره چې پخواني او نوي څومره لوبغاړي چې وو دوی بیرته ځان اسدالله خان هم اقبال سکندر نو دا ډېر زیات لوبغاړي راغله چې اقبال سکندر وګوري اقبال سکندر یې پاس کړي نو اولمپیک ته هم دا منظوره ده او باید کرکټ فدراسیون هم دې کې څه ونه وایي دلته هماغه خبره ده چې افغانان خپلو کې سره نه جوړېږي باید یو بهرنی پکې مداخله وکړي چې سره جوړې کړي د کرکټ کې هم ښه څه داسې وه بس د دوړو کې د چمن حضوري دوړو کې ټرایل ورکوو لګیا یو او ټول لوبغاړي باید چې دي که ښه لوبغاړي که خرابه باید ټرایل ورکړي او پیچ هم سیمټي پیچ دی سیمټي پیچ دی او ټرایل په هارډ بال باندې ورکوي ټرایل په هارډ بال باندې ورکوي اقبال سکندر هم اقبال سکندر ما ښه یادېږي
ما ته وایي دا بال ته کومه کړی چا درکړی؟ ما دا په خپلو پیسو اخیستی. وایي که دلته تاسو کرکټ کوئ، ما موږ هسې کوو، موږ بوټ په خپلو پیسو دي، شرټ هم په خپلو پیسو ده، بال هم په خپلو پیسو ده، بیټ هم اوسېده هم په خپلو پیسو ده، پاکستان کې اوسېږو، کرایه تګ راتګ هر څه مال دی، هر لوبغاړي دلته په خپلو پیسو دي. هغه ته دا خبره ډېره تعجب هم ښکاره شوه چې دا څنګه چل. نو ټرایل هم سې ورکړ. بیا هم اقبال سکندر هغه لوبغاړي چې ډېر ښه لوبغاړي وو، هغو ته یې بیا ځانګړي نومونه ورکړل چې دا خو د وکارینوس لیول بالر ده، دا خو د عمران خان لیول ده، دا خو انضمام ده، دا خو پلاني مختلف ملکونو نومونه یې په دې هغه باندې کېښودل چې دا بهترین دغه هلکان چې دي دغه بهترین هلکان دي او دغه هلکان په سر باندې بس هغه نومونه اولمپیک ته هم ورکړل سول، تقسیم هم سول، ټول دنیا ته داسې ښکاره شوه چې وزیر صاحب شهزاده مسعود ته هم هغه نومونه څو کسان انتخاب کړل؟ تقریبا د ما په خیال باندې هغه وخت کې تر 100 پورې لوبغاړي چې وو، تر 18 پورې لوبغاړي چې اقبال سکندر د هغه قصه وکړه. مثلا څنګه به ټریل اخیسته؟ تا ته به بیټسمین دره و، تا ته ویل چې ته بال وکړه، خپله به دې ودرېدو، خپله دا پروسه څنګه وه؟ اوس خو یو پروسه ده چې افغانستان کې لوبغاړي انډر 19 ته راځي، الف ته راځي، ملي ته راځي. دا پروسه څنګه وه؟ بیخي عجیبه خپله خو ما ته وویل وایي بالینګ مې چې کاوه، ما ته راغی وایي ته آوټ سوینګ کوی چې مال وو، وایي ته ان سوینګ کوی چې مال وو. صحیح ده، وایي زه به یې ګورم. صحیح ده که نه؟ داسې چې درته وایم هغه بال کوه، مال ته راته وایه تاسې کوم بال کوې، هغه بال به زه کوم. آوټ سوینګ راته ویلې، آوټ سوینګ مې ورته وکړ. وایي دا خو وایي اوس ان سوینګ مې ورته وکړ. بیا یو څو بالونو نورو پوښتنه وکړه، بیا به ما ورته ویلې. پوه شوې؟ اخر دی چې ودرېد، ما به ورته ویلې چې اوس ته له آف سټمپ نه داسې ان سوینګ ته ګوره چې دا د لیګ سټمپ وکټ پرې ولګي. بیا ما ورته ویل چې د لیګ سټمپ میډل نه داسې آوټ سوینګ ته ګوره چې د آف سټمپ وکټ پرې ولګي. بیا ما ته ویل صحیح ده، بس ماف مې کړ. نو تاسو سره بل فاست بالر څوک و ټریل کې د افغانستان؟ د هغه وخت کې موږ سره چې وو بالران خو ډېر وو، چې د اقبال سکندر انتخاب وو، هغه خالقدار نوري وو، موږ سره د خوست نه یو هلک وو، د یو الراونډر وو، ښه الراونډر وو. بالرانو ډېر زیات نومونه چې دي د اوس د ملي ټیم کې، هغه وخت کې ملي ټیم کې خپله نوري صاحب وو، دا نوري وو، استی ګلابید وو. بالرانو کې موږ سره دغه یو څو بالران چې وو، دغه په انتخاب چې سو دغه وو، نور بالران خو چې دي ډېر راغلي. او بیټسمینانو ټریل څنګه اخیستل کېده؟ بیټسمینانو ټریل چې ده مکمل ښه ډېر زیات ټایم ورکول کېده، او بیټسمینانو ته به هم ورته خبره به کوله چې بیټسمینانو ته به ده څه ویلې. بیټسمینان چې ده مکمل هغه سکلز یې نه دي، د مهارتونو ټرایل اصل کې ترې اخیستل چې ته څنګه کوی چې بال لیفټ کړې، او څنګه کوی چې ډرایو ووایې او پول ووایې، دا وکړې او هغه وکړې، دا ټول شیان او وغیره ټیکنیکس به کتل کېدل. یو څوک چې د خپلو افغانانو په تصمیم باندې قانع نه و، د اقبال سکندر په تصمیم باندې څنګه قانع و؟ او یا که دا پوښتنه داسې وکړم چې دا پروسه شفافه وه، عادله وه، رښتیا هم اقبال سکندر هغه لوبغاړي انتخاب کړل چې د افغانستان نمایندګي وکړي او د دې وړتیا درلودله چې راشي ملي ټیم ته هغه وخت کې؟ هغه وخت کې چې موجوده څومره لوبغاړي وو، د ما په خیال باندې بهترین انتخاب چې وسو. هغه وخت نه بعد چې بیا موږ سفر وکړو پاکستان ته، او هغه سفر بیا چې دا تر نو ته کپټان نه شو؟ زه کپټان شوم. ده بیا د ده په سلیکشن؟ نه، د ده په سلیکشن باندې زه ټیم کې راغلم، خو زه بیا د هغه په سلیکشن باندې د شهزاده مسعود په امضا باندې چې بیا د ده په سلیکشن باندې کپټان څوک و؟ د ده په کپټان باندې دغه نه و، بحث نه و، د ده په ټیم باندې بحث و. ټیم دې جوړ کړ خو کپټان ته شو بیا دغه ټیم داسې جوړ کړ چې د خپل راکمنډیشن ورکړ چې دا ډېر ښه هلکان دي، دا صحیح ده، دا هلکان ډېر ښه دي. او دغه ټول ټیم داسې جوړ نه کړ چې د ټاپا کړ یا ساین کړ چې دغه ټیم دې سي، نه، خو ده داسې یو شو کړ چې بعضې هلکانو باره کې راکمنډیشنز ورکړه چې دغه هلکان چې دي دا ټول ښه دي. ښه، دا جالبه پروسه مو تشریح کړه.
په سفرونو باندې راته وغږېږي. پاکستان سفر ډېر بې ځکه نه تم کېږي چې پاکستان خو داسې و چې اکثریت دغه نسل لوبغاړو اکثریت لوبغاړو هلته لوبې زده کړې وې. پاکستان خارجي سفر هم نه بلل کېده ډېرو ته، اوس هم نه بلل کېږي، لکه ډېر هلته پاتې شوي وو. کله چې یو بهرني ټورنمنټ ته لاړئ، لکه د څو هېوادونو ټورنمنټ ته په اول ځل، تاسو د افغانستان په کرکټ کې دغه اولو ورځو لوبغاړي یاست. دغه ورځو د یو ټورنمنټ قصه راته وکړه چې لوبغاړي انتخاب شوي وي، ټیم جوړ شوی وي، او په اول ځل افغان لوبغاړي کینی او وایي چې موږ یو ډېر غټ ماموریت او غټ میشن ته روان یو، او د 5 4 3 هېوادونو ټورنمنټ او بیا د افغانستان دلته داسې وځلېږي چې دنیا او سیمه خبره شي چې په افغانستان کې هم د کرکټ په نوم یوه لوبه روانه ده. بالکل دغه پروسه چې ده د موږ دغه د کپتاني په مسله کې راځم. د کپتاني مسله د موږ اول ټورنمنټ پروسه چې ده ډېره خرابه کړه. موږ چې کله د پاکستان د شارټ بیک هم پاکستان سفر هم وکړو، په اول ځل باندې موږ د ما په کپتاني کې له ثوابۍ نه میچ وګاټه، له پېښور سره ډېر قوي ټیم و، له هغو سره هم ډرا کړ. په اول ځل هم چې ده په ټورنمنټ کې تقریبا 18 پوینټه ته ځان ورساو. خو ټیم چې ده بېرته راغی، بېرته چې کله ټیم راځي افغانستان ته، په دې وخت کې د موږ چې کوم سفر کوو د منځ کې ډېرې زیاتې کیسې دي، خو د ملیشیا سفر چې موږ کوو دا د موږ اولنی سفر د 2004 که شپږ 2004 کال د 2004 کال د موږ اول سفر دی. خو دغه سفر کې چې دا د دې په منځ کې یو کار وسو چې وزیر صاحب شاه زر مسعود ماته ویلې چې موږ باید کورنۍ کرکټ ټورنمنټ باید جوړ کړو. په دې کې وزیر صاحب مې ښه په یادېږي $4,000 یې ماته راکړه چې دغه ټورنمنټ چې ده دا ټورنمنټ باید موږ لږ صحیح جوړ کړو. نو دغه ټورنمنټ کې چمن حضوري کې د افغانستان د په دغه بعض سیستمونو باندې زه نه پوهېدم. ما داسې فکر کاوه چې دا چمن حضوري مې یو ډاک ده، راځه ټیکټر کې روان کړه، رولرې مولرې شیان کې شروع کړه، یو میدان ګراوند لیول کې یو پیچ کې جوړ کړه، ټیمونه به راوغواړې. خو خیر ما چې کله په چمن حضوري کې یو 2 ټریکټر والا سره خبره وکړه چې دا ځای به داسې لیول کوو او داسې به دا خاوره دې طرف ته ولو، دا به دې طرف ته ولو، په دې مې کار شروع کړ. په دې مې چې کار شروع کړ، پولیس راغله. پولیسو زه کلک ونیولم، وایي ته د کوم وزیر زوی کوم چا زوی اول ځان معرفي کړه. مولا زه خو د کوم وزیر زوی یم، د کوم رئیس زوی یم، یو عام لوبغاړی یم او دغسې دا میدان د کرکټ دپاره جوړ. وایي ته خبر یې ته په چمن حضوري کې لګیا ټیکټې دې شروع کړي. خو خیر په کاشو ګیرې د هغه نه وایستم سړک ته، وایي دا وزې ته وړو. په دې کې یو بل سړی عبدالرحمن نومېده د ګوډانو مشر و، په اولمپیک کې د مایوبینو د ټولو لوبغاړو مشر و. دې په یو کړکۍ کې زه لیدلی یم چې پولیس راغله، وینو دا ډېر ویلچیر کې ډېر تیزه خپلو باډي ګاټانو ډېر تیز راوړ. اتې غږ یې وکړ، اتې ماته ویله وایي څه خبره ده؟ مله هسې خبره ده نو. وایي هغه ته غږ وایي دا یې د ما په امر جوړ کړی. زه یې وایي پولیس چې دا رخصت کړه او هغه یې کړه. بیا ماته وایي چې دا کار خو ته غیر قانوني ده او دا ته نشي کولی. خو لنډه به کم اپیس هم جوړ کړ او ټورنمنټ هم جوړ کړ. ټول لوبغاړو ته هم لباسونه او شیان او سره تیار کړل. په دغه ټورنمنټ کې موږ یو د انډر 17 دپاره چې د موږ د 2004 د سینیر ټیم نه مخکې د موږ د انډر 17 دوره وه انډیا ته. دغه دوره کې چې دا موږ ته ډېر ښه لوبغاړي دغه ټورنمنټ دغه وخت کې لاسته راغله. په دې ټورنمنټ کې نه، خو د ټورنمنټ نه مخکې تاج ملک دی بعضې ټرایل والکان لیدلي او د ټورنمنټ نه هم راغله، لکه هغه سمیع الله شینواری او ډېر لوبغاړي چې دغه ټورنمنټ کریم صادق خو مخکې نه هم د ملي ټیم هغه و، نبي هم د ملي ټیم برخه و، نور لکه اصغر افغان چې دا او سمیع شینواری او څه نور ډېر لوبغاړي چې دي هغه دغه انډر 17 برخه سو انډیا ته لاړل. موږ چې کله د پاکستان نه راوګرځېدو او د موږ ټور د 2004 کال د ملیشیا کنفرم سو، دلته بیا د کپتاني اول انځر نوري صاحب کپتاني نوري صاحب ویلې چې دا ما دومره خدمات کړي دي
او زه باید د دې سفر اولني سفر کپتان اوسم. په دې دوران کې زه ورغلم ډېر زیات میټینګونه مې ورسره وکړه او بعضې رازونه مې ورته وویل. خو میټینګ چې د ما میټینګ خلاصېده ما میټینګ داسې ورسره وکړ مال زه به تا د اول میچ اعزازي کپتان کوم هلته تاسو له میډیا راځي او شی راځي د ټول ډیټیل وغږېدو. اوس ټول مکمله کپتاني پسې منښه اوس بل یو بل جنجال. نوري صاحب ویلې وایي نه دې ټول سفر باید زه کپتان سم دلته نو او باید اولمپیک که داسې نه وي لوبغاړو نه دې پوښتنه وکړي په لوبغاړو د انتخابات دا سفر چې رانږدې سو دلته لوبغاړو چې دا ټول اولمپیک ته راغله څه کیسه ده وایي دغسې زه باید کپتان سمه لوبغاړي ټول راوتل سو په دې کې شاه مسعود هم موجود و په دې میټینګ کې انور صاحب جګدلک هم موجود و پني معاون او ټول معاونین د اولمپیک او د موږ د ملي ټیم ټول لوبغاړي ستاسو سفر لرئ تاسو څوک کپتانوئ دولت احمدزی ده او نوري صاحب ده ټوله رایه چې ده نوري صاحب ته ورکړه. څو کسانو رایه ورکړه؟ و ډېر زیات کسانو رایه ورکړه. دا لوبغاړو رایه ورکړه خو نوري صاحب ته وویل سو نو دې چا پوښتنه ونه کړه چې ضرورت نشته د کپتان د ټاکلو دولت احمدزی شته نو ولې بل کپتان ټاکي دا پوښتنه خو اوس وسې ته ولې چې اوس لوبغاړي ما غواړي ښه لوبغاړو چې دا ټول ورکړه رایه ورکړه. خو یو شی چې دلته نوري صاحب سره اوس و هغه دا اوس ورته چې ته دوه وظیفې نشې کولی ته معاون د پني یې د فدراسیون ته باید د دې نه استعفا ورکړې. هغه ته استعفا ترې واخیسته د نوري صاحب چې دا کپتان سو بیا چې دا ټیم داسې انتخاب سو چې موږ اووه پاسبالران چې ده د ملیشیا کنډیشن ته انتخاب سو نو هغه اووه پاسبالران چې ده د دې باعث سو د موږ دغه ټول سفر که زه پرې وغږېږم چې موږ هغه میچونه ښه لاړه نه او میچونه هم سیده وبایله. دا د ټورنمنټ په منځ کې نوري صاحب د کپتانۍ نه لرې شو دا همدغه سفر و نوري صاحب چې ده اول میچ چې ده موږ نوروز چې ده سینچي کې وکړه او ډېر ښه موږ له ځان نه ډېر زیات امیدونه موږ لاړو پاکستان ته هلته هم ډېر زیات تمرینات او دا شیان چې وکړو بیا چې لاړو موږ ډېر جوړ سوي وو ځان باندې ډېر زیات اعتماد خو هغه پلانینګ داسې وسو چې هغه د ملیشیا هغه پیچونه او دا شیان په دې ارزېده چې په ټیم کې باید ډېر زیات سپینران وای فاسبالران دومره نه وای یو اندازه سپینران باید وای. هغه وخت کې موږ سره مین سپینر چې و هغه نبي به لږ کاوه نور داسې موږ سره څوک ډېر سپینینګ کې نه وو په ملیشیا کې نو هغه د دې باعث چې سفر موږ وبایلو او فاسبالرانو په شروع کې چې د بالینګ کاون ډېر زیات رنزونه بیا ورکول نو هغه وجه وه چې بیا ټیم میټینګ وسو چې نوري صاحب ته به موږ ورځو چې سبا لوبه نه کړي موږ ټول ورغلو نوري صاحب کوټې ته چې سبا موږ بس یو ریکویسټ کوو چې ته لوبه مه کوه یا ریکویسټ داسې سو موږ دا پیشنهاد وکړو چې زه بالینګ مه کوه بالینګ به زه ورته ووایم چې دا به شروع کړو داسې به دا بالینګ بیا داسې پلانینګ جوړ سو او د موږ یو ډېر خطرناک کوچ و د فرخ زمان په نوم باندې چې ډېر تریخ سړی و پاکستانی و په ویلن نه به هم ډېر زیات غوسې کولې هغه ټول کېناستو بس دوه وسوسې صحیح موږ چې کله بیا نوري صاحب ومنله موږ میدان ته لاړو نو زه په دې ذهن کې یم چې زه خو ټاس موږ لکه چې وبایله کوم ګاټو خو د موږ بالینګ سو زه په دې ذهن کې یم چې زه به اوس بالینګ کوم زه نو اوس دې اینډ ته روان یم هغه خپل رنپ جوړوم قدمونه اخلم چې یو دوه درې دې کې ما باندې رئیس احمدزي وایي وایي ته چیرې لاړې مال بالینګ رنپ کنه وایي تا هغې خواته وګوره چې خواته مې خو ته نوري صاحب هم یې خواته قدمونه شمارل وایي تاسو کومه خوا نه بالینګ کوئ ته یې کوې که نوري صاحب یې کوي ما ځان هغه قدمونه شروع کړم هغه به یې کپتان ده بس هغه میچ چې ده هغه کې بالینګ ډېر ښه ونه سو هغه میچ چې ده موږ ډېر ګډوډ سو بیا نو کیسه دې ته لاړه چې ټیم ټول سره راټول سي
دغلته د نوري صاحب اړوند یوه قصه ما نوري صاحب سره هم چې مرکه کوله دا خبره مې ورته وکړه. دی ولې بیا میدان ته راغی؟ فیصله خو وشوه چې ته به نه کوې، بیا څنګه راغی میدان ته؟ څه شی به نه کوې؟ لکه فیصله خو وشوه چې ته به یا به بال نه کوې یا به کپټاني نه کوې، بیا څنګه راغی میدان ته؟ نه خو موږ بیا فیصله دا وشوه چې ته به بالینګ نه کوې، کپتان به مې کپتان به مې میز ته هم راځي، خو بالینګ چې ده بالینګ دونه شروع بیا کسان باید شروع کړي. ولې بیا راغی بالینګ ته؟ بیا چې بالینګ ته راغی بیا ووایي چې ما خوب لیدلی او خوب مې لیدلی چې زه 5 وکټې اخلم. موږ چې بیا وروسته پوښتنه ترې وکړه ما خوب لیدلی چې 5 وکټې اخلم او داسې یم او هسې یم، نو د خوب په تعبیر کې ما وویل چې راځه نو چانس واخله بالینګ وکړو. بیا یې 5 وکټې واخیستې په هغه میچ کې؟ نه بیا خو اول اور کې 25 رنزه ورکړل. ستاسو دا رنځونه هم ډېر دقیق په یاد دي. دلته ځینې نورې خبرې هم شوې وې، د نوري صاحب سره په هغو خبرو باندې زه غږېدلی یم. که څوک غواړي چې ښه په جزیاتو پوه شي نو د نوري صاحب مرکه په همدغه چینل کې خپره شوې ده، هغه واورئ. د قضیې بل اړخ د نوري صاحب اړخ دی، زه نه غواړم خبرې تکراري کړم. د افغان لوبغاړي راټولېږي دغسې یو ځوانان چې کلونه کلونه د وطن نه لرې پاتې شوي دي، په مهاجرت کې، په غربت کې، په مشقت او سختیو کې ژوند کړی دی، او کرکټ یې فقط په تلویزیون لیدلی، هغه هم کوربه هېواد کې چې دوی مهاجرو. په داسې وخت راځي چې دوی راځي او د خپل وطن په نوم باندې سره راټولېږي او د وطن په نوم باندې یو ټیم جوړېږي او د وطن په نوم باندې دوی د وطن استازي په توګه دوی استول کېږي د باندې. تاسو د یو افغان په توګه په هغه وخت کې د یو ځوان په توګه بیا د یو لوبغاړي په توګه کله چې مو د افغانستان پر نمایندګي سفر کوو او دا فکر در سره و چې زه میدان ته ځم او زه اوس یو عادي لوبغاړی نه یم، زه اوس هغه لوبغاړی نه یم چې په مهاجرت کې په کمپ کې کرکټ کوم، اوس د افغانستان نمایندګي کوم، د پوره 30 میلیونه افغانانو ولسونو نمایندګي کوم. دغه احساسات هلته قصه څنګه وه؟ مثلا چا درته په دې برخه کې هم یو دوه درې خبرې وکړې که نه یوازې لانجې به په دې وي چې زه کپټان یم ته روزونکی یې که نه دغه د وطن اړخ، د ملت پالنې اړخ، د وطن سره د محبت اړخ، دې باندې هم بحثونه کېدل هغه وخت کې؟ دې باندې چې دا ډېر بحثونه کېدل. کپتاني خو یو داسې شی وه چې ډېر جنجال پرې ونه سو، تر یو وخته پورې همداسې کیسه روانه سوه، بیا پرې جنجال ونه سو په کپتاني باندې. نور اړخونه خو دا و چې زه که تا ته ووایم چې لوبغاړو به څه رقم ژوند کوو او څه رقم تمرین یې کوو، دا خبرو باندې ډېرې زیاتې خبرې هم وسوې، ډېر لوبغاړي هم پرې وغږېدل، هر سړی هم په دې خبره کوي. ته یې خپله ووایه، شخصا خپله تجربه ووایه. خپله تجربه خو به زه دا درته ووایم چې د چمن حضوري خواته اوس یو د تبلیغانو مرکز جوړ شوی او پخوا دا یو وړوکی جومات و، نو په دې کې یو پوزی پروت و، دغه د پلاستیک سترنجي موږ ورته وایو، دا پرته وه. نو په دې جومات کې بې انتها زیاتې شپې موږ وکړې، موږ د شپې ځای نه لرل، پریکټس به همداسې کوو. د روزه کې تقریبا چې کله به په روزه کې په کابل کې ته پریکټس کوو، 3-4-5 روزې به موږ نن سهار چي لرل او نو هم د شپې چي لرل. بیا مې یوه شپه تاج ملک ته وویل چې ته څه شي باید پیدا کړې که نه. تاج ملک چې لاړه، تاج ملک په واضح شرط باندې یو شی راوړم، خوراک راوړم. نو تاج ملک لاړو وته بیرته خالي راغی او ساري بخوره ما څنګه خالي تس ولې وای زه خو لاړم دغه پولیس خوشتي جومات کې وای دغه خلکو ته مړۍ تقسیموي. نو دې کې کېنه زما وایي زه څه مړۍ خو به را پیدا کړي، وای دې کې مې شی هغه شروع سو، مړۍ شروع سوه چې په دې کې یو کمره هم په مړۍ پسې شاته روانه ده، خلک نو ریکارډینګ کالکو نه ریکارډینګ کوي. هغه مې څه وکړه د بنیاد بیات والا وای و، ذاتي مې وایي چې کمره مې روانه اخلي ځکه وایي ځان مې بېرته له قطار را شاته کړ او بېرته راغلم ځکه بې مړۍ راغلم. نو هغه سختیانې خو چې څومره بیانوو او څومره سوي دي، لکه د کرکټ په سر باندې زه 12 ورځې بندي سوم او ششدره کې او وغیره ډېر تورک کوم او ټول انډیوالان راپسې ګرځېدل. نو کیسه داسې وه چې دا خو که بینک ته به لاړو، یو ورځ ما تاج ملک بینک ته لاړو، د افغانستان بانک ته، او د سپانسر خبره هم شروع
سپانسر خبره هم شروع کړه او سړي ته مې وویل چې داسې کرکټ دغه وایي چې دا خو بازي پاکستان است. تاج ملک ورته ویل وایي دغه خوراک چې اوس که دال مال تاسې وخوړه دا وایي د کوم ځای و؟ وایي دا خو موږ په پیسو اخلو. تاج ملک ورته ویل وایي دا خو د موږ د کرکټ چې کوو په خپلو موټو په زور یې کوو. نو دلته زه په دې ټولو لوبغاړو او په دې سیستم کې زه خپله ډېر زیات ځورېدم هم او تاج ملک د دې سره ځکه زیات ګرځېدم چې دا کار زیات تیز سي او زر یې وکړو. نو داسې خبرو ته مې ډېر کله مغزه خرابه سو. دلته مې هم داسې یو نری غوندې د جنګ کولو کوشش بعضې ډېرو ځایونو کې د اولمپیک کې زه کله زه اولمپیک ته به تلم تاسو بیا راغلی او بیا وخت ضایع کړي هلته دروازه کې دلته جنګ هلته خو آخر څه زه ونیول شوم که نه نه بینګ نه زه بل ځای ونیول شوم چې ته ما ته یې وویل تذکره لرې؟ ما تذکره خو د وخت هم تذکرې نه جوړ وایم موږ ته تذکره جوړوو پلان راکوډینګ راکوو ته باید پلان ما هغسې ډاکسن کې کېنولم مې بیا 12 ورځې بندي وم کابل کې هم په دې وجه چې تا هلته ولې دومره وغږېدې هلته دې دا کار کړی هلته دې دا کار کړی ته اخر څه کیسه نو هغه قرباني پورې درته وایم که نه چې قرباني خو چې دي هر یو لوبغاړي ځان ته ډېره قرباني ورکوي ښه چې پوهېدی چې مشکلات شته اقتصادي مشکلات شته ځای نه لرئ حتی تاج ملک عالم صاحب لاړو چې خیرات په عامه اصطلاح خیرات پیدا کړي او راوړي او زندان مو تېر کړ ولې مو دومره زحمتونه وګالل؟ اصل کې په ټول افغانستان کې د کرکټ په اهمیت باندې یو څه کسان پېژني. موږ یوه غونډه بیا جوړه کړله په 2006 کې چې دا زه لږ مخکې لاړم زه ومه ځکه نوروز خو یو وارې پلار له کرکټ نه منې کړ ټکټر یې ورته واخیسته بیا موږ تاج ملک د ټول جرګه ورغلو هلته پلار او یو پروفیسر صاحب ورور یې و ډېر ښه سړی و خو په موږ باندې مې ډېر زیات ریشخند وه نو هغه سره خبرې خو بیا نوروز په څه طریقه کرکټ ته ځکه نوروز ښه لوبغاړی ضرورت نه غوښته چې ضایع شي بیا زه رئیس او نوروز او نبي و څه دا شپږ داسې لوبغاړي کېناستو چې څه کوو چیرې ځو دا خو د دې تا خبره پورې رعایت شوه چې نه د اوسېدا ځای شته نه پیسې شته نه سپورټ شته دا به اخر د فامیلونه دي کور د موږ هم دا عمرونه دي هلته هم بیا موږ چې دا ټولو لاس سره ورکړه چې هر شی کېږي د افغانستان کرکټ به وجود ته رسوو ذاتي به دا خبره نن نه بعد نه بهانه کوو چې چپس دي او خوراک نسته او پلان نسته او دلته دا کې اوسېدو ځای وای نو ما به کرکټ کړی و که روپۍ وای نو ما به کرکټ کړی و په دې باندې موږ دا ووتو لوبغاړو فیصله وکړه که روپۍ کرکټ به کوو که نه یم کرکټ به کوو دا کرکټ یو وجود ته رسوو همدغه لوبغاړي چې نوم مو واخیست دا لوبغاړي یو مجلس کې سره کېناستو بس دغه نه وروسته بیا موږ دا ونه ویلې چې یار روپۍ نسته او ځای نسته او هغه نسته بیا داسې ته کین وکړه چې د تمریناتو خبره دې وکړه ما به خپله 14 کیلو وزن په سینه پورې تاړه او 4 کیلو به مې پښو پورې تاړه او 2 کیلو به مې دغه لاسو پورې تاړه او دې سره ما په غره ته منډې وهلې بېرته به راکوزېدم دېس دومره وزن سره به مې بالینګ کوم تمرینات دومره سخت کړه او خپل ځان هم په ډېر غټ ځای کې حسابول شروع کړي چې دلته به موږ ځان رسوو په یو اخبار کې به مې کله ولیدل چې د پلانیزي بالر یا په یو پلانه بالر باید چې دا دومره سخت ټرینینګ کوي چې د ورځې 80 سپرنټ وایي 40 میټر او 10 میټر او موږ به هم بیا 40 میټره د ورځې 80 سپرنټونه ویل نه په هغه ډول خلکو سره به چېرته نیوز کې چې یو شی ولیدم چې دا کار کوي موږ هم باید دا کوو نو دغه تمرینات چې دي هلکانو هم چې د سهار نه تر ماښامه پورې بیا هم چې د په یو کلب چې و چېرته چې موږ لوبېدو هغه هم سره یو ځای کړو تمریناتي میچونه هم زیات کړو یو ځای اوسېدم چې دا ډېره زیاته شوه نو ټیم بیا ډېر زیات مضبوط شو د ملیشیا یادونه مو وکړه ملیشیا په د مسلمانو هیوادونو کې یو ډېر پرمختللی هیواد دی د معمارۍ په حساب باندې د اقتصاد په حساب باندې د ډېرو نورو مسایلو باندې او د افغانستان کوم ټیم چې لاړو ملیشیا ته دوی کې اکثرا مهاجر لوبغاړي وو بې وزلې غربت ځپلي دې نه مخکې مو هوایي سفر کړی و که اول ځل لاړې په تیارې کې
او په اول ځل مو د کم د ژوند نه مالیزیا غوندې یو هېواد ولید؟ زه خو اول سفر خو په دې لوبغاړو کې بیا ما وکړ چې زه اول سفر ګورې د ما د کوچینګ سوی جالبه 2004 نه مخکې 2003 نه په آخر کې یو کورس و د های پرفارمنس په نوم باندې چې هغه کې ته بیا زه لاړم انډیا ته انو دا هوایي سفر دا مې ما هوایي سفر او بیرته راغلم جالبه دا ده چې په ملیشیا کې بلډینګونه او دا شیان هم ولیدل او هوټل کې یو ګیز ناشته کې څوک په دې باندې نه پوهېږي چې دغه د جوس بټن څنګه کوزیږي چې ځان ته جوس واچي نو اصغر ولاړ ده ځان ته جوس نشي اچوی که نه چې دی اوس کوم ځای زه ووایم چې جوس ته راتویز بیا زر کیسه کوله وایي دې ته داسې مې ویل چې زه یو بل څوک څه رقم کوي چې هغسې زه مړ هغه وایي ډېره اسانه طریقه وه دا خو دا بټن داسې که اوقات ته جوس وایي ته راتویېده نو بیا چې دې دغو ټولو شیانو سره چې د موږ ولیدل بلد سو او په ډېرو شیانو د کرکټ چې د موږ ورسره ډېر بلد نه وو که ډېرې اوبه څښاک چې دي ډېر زیات ضروري دي د یو سپورټسمین لپاره مکمل خوب چې د ډېر زیات ضروري ده دغه واړه واړه شیان چې وو دا موږ بیا په دې ټورنمنټونو کې چې د نورو ټیمونو نه زده کړو د یو لوبغاړي په توګه چې ملیشیا کې تاسو په اول ځل د افغانستان ملي ټیم سره ولوبېده یا ملي ټیم ته ولوبېده میدان کې ښکته شوئ او زه نه پوهېږم چې ملي صورت به په هغه وخت کې غږول شوي که نه خو طبیعي ده چې بیرغ به و یو ځوان لوبغاړی زه غواړم دغه پوښتنه داسې وکړم لږه تشریح کړم دا مسله یو لوبغاړی چې مثلا مهاجرت کې ژوند کړی دی ټول عمر د یو پردي هېواد طبیعي ده چې په مکتب کې به پردي هېواد سرود اورېدلی پردي هېواد بیرغ به یې لیدلی ټول احساسات او عواطف هلته تړلي خو یو ناببره یو بلې دنیا ته داخلیږي خپل بیرغ ګوري خپل ملي سرود ګوري دغه غټ انقلاب په یو ژوند کې دغه څنګه تاسو تنظیم که او دغه څنګه جذب که او پوه شوئ چې نه زموږ اصلي هویت او اصلي شناخت دلته دی هلته د مجبوریت په اساس موږ دومره ژوند کړی دی بالکل کله چې ته د موږ وطن ته راغلو او د موږ د شرټ په شا باندې افغانستان ولیکل سو او د افغانستان لاندې د موږ نوم ولیکل سو نو واقعي دا خو بیا داسې سو چې لکه مخکې مې درته ویلې خواري هم ډېره ډبله سوه او ذمواري هم ډېره سوه او هر څه چې موږ کول لکه هغه د موږ څومره محنت و څومره تیز بال و هغه ځان ته خوند و د رنځونو منډې یو مقصد پیدا سو د دې نه مخکې که موږ چېرته بل ځای په کیمپونو کې چې کرکټ کوو د هغه فایده او خوند یې نه و دلته د موږ په هر زحمت کې یو خوند پیدا سو یو رنګ چې د پیدا سو یو عزت پیدا سو نو موږ چې دا نور ټیمونه چې د بیا وکتل او ملیشیا مو کتل او خپل ځان مو کوته او د کرکټ په سر دلته راتګ او د وطن په سر دلته راتګ واقعا دغه چې دا بیا د موږ ټول ژوند کې ډېر فرق راوستلی ډېر تغیر کړو کرکټ نه مخکې کله کابل ته سفر کړی او کابل ته تللي وای که اول ځل کرکټ راوستی کابل ته نه زه خو کرکټ نه مخکې نه وم راغلی اول ځل زه نوري صاحب سره د کرکټ لپاره کرکټ هلته راغلم کابل ته دې نه مخکې زه نه وم کابل نوم اورېدلی و قصې چا کور کې مشرانو کشرانو کتابونو کې مې لوستی و هماغه کابل و که فرق یې کوو کابل ته خو موږ دومره اورېدلی و چې کابل ډېر ښایسته ځای ده او ډېر خلک خواسي د کابل ته نه مشران چې کابل کې چې ده او داسې ده او هغسې ده کابل کې دا ټولې کیسې هم چې اورېدلې وې خو چې کابل ته موږ راغلو بیا چې کله موږ راغلو کابل په هغه شکل باندې موږ ونه لیده ډېر رنګ و داخلي جنګونو نه وروسته ډېر زیات رنګ سوی او په هغه موږ خو بالکل هغه د کرزي صاحب په شپږ میاشتنۍ دوره کې راغلو نو هغه کې داسې چې موږ ګرځېدو په ډېرو ځایونو کې چې دا موږ ډارېدو چې دلته دا څه رقم ټول کنډوالې وو او ټول ړنګ نو ګرځېدا به هم بعضې ځای کې سړی چې دا ډارېده د هغه هوډ لپاره مو چې د افغانستان کرکټ شروع کړ افغانستان هغه ځای ته ورسېدو په کرکټ کې بالکل موږ به خپل منځو کې چې دا چې کله به ځانونه مقایسه کول موږ به اکثر چې دا نوروز ته سچن ټنډولکر وي او کریم ته به وریندر سهواګ ویل که نه
چې دا د وریندر سیواک ده مختلف نومونه هم چې دا لوبغاړو ته اخیستل او په ځان باندې هم دا یقین و لکه څوک چې راته وایي چې تاسو ډېر تکړه او تاسو وجې ته رسېدئ خو چې موږ به چا نورو کرکټرانو هم د موږ کرکټ ولیده او میچ به هم بایله موږ ته به خلکو وایي چې تاسو کې یو شی شته میچ هم صحیح ده وبایله خو تاسو کې یو شی شته تاسو وجې ته رسېدی شئ که تاسو لږ دغه ځای صحیح کړي لږ حوصله وکړي لږ دا وکړي او دا وکړي ډېر اکثر به دا کمنټ میچ وروسته نه به دغه د ایشین کرکټ کونسل افیشل به ډېر د موږ ټیم سره ملاوېدل نور کسان بسې وو د موږ د ټیم سره بسې راغله د موږ به د بایللو په صورت کې هم د موږ صفت څکاوه چې تاسو ډېر ښه یو دا تاسو نه ډېر ښه ټیم جوړېږي تاسو بس لږ لږ په دغه شیانو باندې کار وکړئ او هوډ همدا و او تاج ملک عالم صاحب هم میډیا کې ویلی چې ما ټیم چې داسې شیګان نه ښه ده ما ټیم فلاني نه ښه ده دا داسې کوی شي هغسې کوی شي نو هغه جینه چې دي څومره چې وو او څومره د موږ توقع وه له خپلو توقع نه موږ چې دا غرجې ته ورسېدو څو کاله مو د افغانستان لپاره کرکټ وکړ د افغانستان لپاره موږ لس 11 کاله کرکټ وکړو 11 کاله یوه شیبه چې هر وخت یادېږي ورته خفه شي کرکټ کې افغانستان کرکټ په دې دومره 11 کالن سفر کې چې یاد دې شي او زړه دې مات شي چې کاشکې دغه کار دغسې نه وی شوی هغسې خو ډېر دي خو یو ځای کې ما رئیس منډې راپسې ویلی وزیر صاحب شاه زر مسعود دغه ته نارې ویلی چې دا هلک راتاو کړه که نه نو رئیس ما ته نارې راپسې وایي چې لیونی څه وایې ته چیرې روانې راتاو څه پلان دا یو میچ ده چې موږ له میچ نه مخکې موږ ته ویل کېږي چې تاسو دا میچ که ګټئ تاسو به $15 لکه هم درکول کېږي او ایشیا کپ او ایشیا کپ به درکول کېږي لایف به راځئ نو د لوبغاړي لایف راتګ په تلویزیون باندې دا ډېر غټ یو ډریم او د تاسو فدراسیون کرکټ پرمختګ دپاره به آی سی سی امکان شته چې $15 لکه د افغانستان د کرکټ د پرمختګ دپاره ورکړي نو دا میچ چې دی موږ له هانګکانګ سره ده خدای سته بالینګ کې هم ډېره زیاته خواري 2008 کالو فکر بالینګ کې هم ډېر زیات محنت وکړ او هانګکانګ هم په ډېرو کمو رنزو ورکړو 110 که 40 رنزونه وو دغسې ما دغه رینج کې ما هانګکانګ ټیم ټوله وکړه دلته یو د میچ ریفري له طرفه یو د ډي ایل سیسټم ما کاغذونه راغلل چې که چېرته باران امکان خو وایسته خو که هغوی تاسو دا ګورئ چې په کرکټ باندې څومره رنزونه پاتې کېږي چې دا شی دغه شی چې د تاج ملک ډېر سیریز وانخیسته راواخیسته تا یې وکړه وایي نه زه به دې نه ګټم زه وایي 15 اوره کې دا میچ ختمومه بس موږ ډېره ښه لوبه هم شروع کړه کریم ډېر شاټونه هم شروع کړو خو یو وخت کې دې سچویشن کې موږ سره دا کاغذ نه و موږ د میچ د ګټلو په حالت کې وو چې باران شروع سه دلته استیګل چې دا شاټ ووهه اوټس نور باران شروع سه اورونه هم ډېر پاتې دي موږ سره ویکټ هم شته موږ که باران نه وای سوی دا میچ موږ ته هم زر ګاټه ښه هم ګاټل دې وخت کې نو داسې چلو سو چې باران شروع سو باران دومره توپاني باران شروع سو چې هغه میچ یې ختم کړ میچ چې کله ختم کړ او میچ چې دا د میچ ریفري طرفه اناونس کېږي چې ګورو چې هانګکانګ ګټي هانګکانګ ګټي او هانګکانګ میچ ریفري وایي چې تاسو په ډي ایل سیسټم کې اخرنی ویکټ چې آوټ شوې ده په واتو ده که په څو رنزو باندې که هغه ویکټ نه وای آوټ شوی مثال استیګل نه وای آوټ شوی په بال نو تاسو کوالیفای وئ په یو ویکټ باندې تقریبا 12 رنزه چې د کمې دي نو بیا وروسته ډېر خفګان څه دومره زیات خفګان څه چې ډېر زیات خفګان باندې هغه نه وروسته هغه ماحول چې ده خاص کر بیا زه ډېر زیات خفه سوم بیا نو هغه میچ چې ده له اوسه پورې د ما له ذهن نه څه چې دی هغه میچ کې څومره لوبغاړي وو د ولې ذهن نه هم چې د هغه وځي نه چې هغه د موږ دپاره ډېر زیات مهم میچ و د هغه نه وروسته بیا چې ده موږ سهار 2 ورځې وروسته چې کله له نیپال سره میچ و نیپال میچ ته چې دا ډېر لوبغاړي زه نه خوښاوه چې ګراونډ ته راسي بیا وروسته چې دا د ای سی سی له طرفه وویل سو که تاسو د نیپال نه میچ ګټئ تاسو ډیویژنو ته کوالیفای کوئ
او دا میچ د تاسو ډېر مهم دی. بیا موږ هلکان سیده ګراونډ ته لاړو، نیپال نه هم سیده هغه میچ ډېر سخت صحیح وګاټه. بیا موږ سیده دغه ډیویژنونه چې موږ یادوو چې موږ بیا ډیویژن 5 ته راغلو، 4 ته راغلو، 3 ته راغلو، همداسې 1 ته راغلو. د نیپال د میچ د ګټې برکت. دولت احمدزی که یو څوک ورته ووایي چې دولت احمدزی 11 کاله کرکټ وکړ د افغانستان لپاره، روزونکی پاتې شو، د 19 کلونو ټیم کې ډېر ښه ځوان لوبغاړي، ښه استعدادونه چې زه یادولی شم، مجیب الرحمن ستاسو په روزنه کې، راشد خان د افغانستان او د دنیا سوپر سټار، ځینې نور لوبغاړي هم. داسې یو کار چې تاسو د کرکټ لپاره کړي افتخار پرې کوئ، چې ستاسو په هغه پروفایل کې ولیکئ چې ما د افغانستان لپاره او د کرکټ لپاره دغه کار کړی، زه پرې هر وخت افتخار کوم. بالکل یو خو دغه د اوورال د افغانستان په کرکټ کې چې په هره برخه کې د ما ضرورت او کانټریبیوشن سوی ما ځان نظر کړی. ما تر نن تاریخه پورې 11 کاله د افغانستان په د کرکټ په تخنیکي برخه کې 80% رول لرلی. ما د افغانستان هر یو چیرمین ته په لیکلي ډول دا ویلي دي چې ته به په ICC کې کومې خبرې کوې. چیرمین ته ما د افغانستان ټول چیرمینان چې ته څومره چیرمینان ښیې، ما ورته ویلي چې ته پریس کانفرنس کې څنګه غږېږي، ما ورته ویلي دي چې ته BCCI سره میټینګ لرې باید دا غوښتنې ولرې. ما ورته یعنې د افغانستان تر HR راونیسه چې داسې HR د اکثریت HR سره ما کار کړی چې دوی په ټیوار جوړولو باندې یو تخنیکي ټیوار جوړول د HR لپاره سخت دي. اوس کرکټ اپریشن څوک څه پیژني؟ که یو کرکټ اپریشن ته څوک د هغه لایحه وظایف جوړوي نو هغه به تشریح کوي، عملیاتي د یو بلې ادارې شی به ورته لیکي. خو د کرکټ طبیعت بیل ده. اکثر له HR سره کومک کړی یم تر هغه لیوله پورې. بجټینګ کې چې دا چې موږ څومره دغه 4 کلن FTP چې موږ وخت به جوړولی، په دې کې د ما څومره کانټریبیوشن دی. لوبغاړو روزنه کې او په ډومیسټک کې خاص کر چې د افغانستان ډومیسټک منیجر چې زه کله سومه 8 ولایتو کرکټ کوم او شروع مې ورته وکړه، 10 ولایتو ته مې ورساو، ټول نمایندګان مې ټرین کړه، ټول نمایندګان ته مې په 3 میاشتو کې یو سیمینار د 2 ورځې و، دا به مې ټرین کول چې سلیکشن څنګه یې پروموټ، کرکټ به څنګه پروموټ کوو، بیا مې بیرته تقسیمول، دې ته پالیسیانې او دې ته ټیوارونه او دې په کار جوړول او د افغانستان ډومیسټک سټرکچر جوړول چې کلب لیول او داسې پسې راځي ګریډ 2 ګریډ 1 او داسې دا ټول سیستمونه جوړول. بیا د ICC نه یو سروې راغله ډېره غټه او بیرته هغه سروې له یوه میاشت کې جواب کړه. د افغانستان ډومیسټک ټول چې د په پښو درول، بیا له هغه نه وروسته کوچینګ ته چې د بیا راتګ. نو د افغانستان په کرکټ کې ته ویلی شي چې 80 نه تر 80% په تخنیکي ډول که په مشورو کې وګوري، که په عملي کار کې وګوري، که په پرور کې وګوري، که ډېر شیان وګوري. ځکه زه د ټولو شیانو چې دې ثبوتونه لرم ځان سره، او ما سره 3 هارډ ډیسک دي، تقریبا 4000 GB راځي. ته ویلی شي چې ما په دې کې چې د کرکټ دپاره 2500 GB کار کړی. ولې مو کرکټ پرېښود د افغانستان راغلی امریکې ته؟ کرکټ کارونو سره کرکټ خو په آخر کې یو کرکټ چې کله اوس نوي ملګري ورته راغله نو 6 میاشتې داسې و چې کرکټ ډېره پوښتنه له ما نه کېده. بیا چې 6 میاشتې بعد په دې خلک سره پوه شو چې باید ډېر کار له دې سړي نه واخیستل شي. نو ما ته یو ټاسک راکړ چې ته باید په دغه اداري ساختار باندې کار شروع کړې. د افغانستان د کرکټ بورډ نوی سټرکچر جوړ کړي، اداري سټرکچر یې باید جوړ کړي. اداري سټرکچر باندې ما کار شروع کړ او 40 ورځې کار چې د ما پې وکړ. ما سره کمیټه هم وه، خو د کمیټې کار چې و هغه ډېر اسانه و. لکه د فایننس داسې کار و چې خپل برخه یې وه ختمه، د HR او د بعضې مشاورینو ډېرې برخې. خو په تخنیکي برخه کې هېڅ هم سر نه خلاصېد. د تخنیکي برخه کې چې د ډېر زیات ډپارټمنټونه وو او ډېر زیات کرکټ ورته
ډېرې زیاتې وظیفې وي هلته او ډېر زیات ټیوارونه وو لایحې د وظایفو وي ډېر زیات کار وکړ په هغه کې ما ډېر زیات کار وکړ په کې د افغانستان په ډومestic کرکټ باندې دغه نوی چې دوی اوس HPP جوړ کړی های پرفارمنس سنټر نام کې کړی و ډېر نور نوي شیان هم چې دې کې اچولي وو او دې ته مې اداري ساختار جوړ کړی و خو مسله داسې سوه چې یو میټینګ بغیر له ما نه د بورډ ممبر سره وسو چې زه پکې نه وای چې ما دا سټرکچر دفاع کړی وای زه پکې ونه غوښتل سومه او ما ته بیرته یو میټینګ کې دا کمیټه راغونډه سوه چې بورډ نه مني چې دغه شیان کې او ډېر زیات مهم شیان چې دې باندې ایسته کړل دا شیان باید نه کې دا بورډ موږ سره نه مني او دا که اوس ته ټینګېږم ضرورت نشته ځکه بورډ نه مني بورډ هغه شیان چې دي ټول ترې ایسته کړه بورډ نه پوهېده که بورډ نه غوښته وای بورډ یې نه غواړي بورډ ممبرس دا شیان نه غواړي سیدې بورډ ممبرس کې ټیکنیکل کسان وو هغه وخت بورډ ممبرس کې وو الله نوري مو او رئیس احمدزی مو نو بیا ما ورته ویلې چې کاشکې زه میټینګ کې زه وای چې ما ډیفینډ کړی وای که نه بیا بورډ کې په دې هغه کې په دې سټرکچر جوړولو کې بعضې وخت کې داسې خبرې راغلې چې هغه به یو طرف ته کش کېدې بل طرف ته او ما به داسې ډېر زیات مخالفتونه کېدل بیا چې زه یو میټینګ ته وغوښتل سومه هلته ورته ویل شي چې ګوره ته باید چې دا ډېر زیات خپل ځان سره په دې شیانو کې احتیاط وکړې او دلته دا اوس سیستم بدل شوی ده اوس به دا رقم کېږي او دا رقم به کېږي او دا رقم به کېږي نو بیا ورو هغه د سټرکچر نه ما ځان وایسته سیستم نه مې ورو چې دا ځان وایسته او HR نه ما ته زنګ راغی چې تا باندې نن میټینګ کې وسو او داسې میټینګ وسو چې یاره تا نه خلک خوشحاله نه وو دا نه وو هغه نه وو ولا دا مسله چې دا احمدزی صاحب ګډه وډه نن ښکارېده ما HR صاحب ته ویلې ما ته 15 منټه راکړه بس کېناستم مکمل یو ښایسته ایمیل مې ورته ولیکه چې زموږ تاسو سره نه یم او خدای پامان بس داسې کیسه وه په هغه ورځ چې زه راوتلی یم بیا چې د افغانستان کرکټ سره نه یم پاتې شوی خو تر نن تاریخه پورې په کوچینګ او په نورو برخو کې کرکټ سره پاتې شوی ډېره مننه بس د تاسف ځای دا دی چې د نورو برخو تر څنګ د افغانستان د کرکټ ځینې مغزونه هغه د مغزو فرار چې ورته وایي اگر چې فرار به تاسو د فرار اصطلاح نه کاروم خدای ناخواسته خو د مسلکي اشخاصو افرادو وتل د افغانستان نه دا په لنډ وخت کې هم نه جبرانېدونکی ځای ده او اوږد وخت کې هم خدای د داسې یو ورځ راولي چې د احمدزي صاحب غوندې او نورو غوندو په هره برخه کې دا بهرني مهاجر وطنوال بیرته په کور شي او د دوی د استعدادونو نه په کور کې دننه استفاده وشي که زه تاسو سره په ضمانت وایم 10 ساعته مو خبرې وکړم زما خبرې به خلاصې نه وي او ستاسو کیسې به یو په بل پسې هغه کیسه به دې اوږدېږي نو زه فکر کوم اکتفا به وکړم دې باندې یار زنده صحبت باقي انشاءالله چې بل ځل فرصت بیا به د ستاسو د کرکټ او د افغانستان د کرکټ په یو بل اړخ باندې وغږېږو ډېره مننه مننه